دې رنگ من تاسو سره دا معلومات شیر کو چې دلته په منګوري ثانی په حدودو کې د شپې یو بجا اس چو منګوري ته اطلاع ملاو شو چې په یو کور کې په بالای منزل کې کمرې نه بوی راځي دغه اطلاع باندې اس چو سه موقع تلاړو چې هغه بوکاو کتا نو په موخه هغه کمره کې دلنه د لرګي په یو بکسه کې دلنه یو مرد لاش زنانه برامد شو دغه وخت کې اس ایچ او منګوره د حالاتو د واقعیاتو په رڼا کې دغه کسانو نه تپوسونه وکړه خو هغې داسې څه د دې د قتل وجوهات یا محرکات یا د دې نه ځان لا علم په وخت کې بیان کو اس ایچ او منګوره د حالاتو واقعیاتو په رڼا کې په خپل مدیت کې د دې دغه چې کومه مقتوله د دې خاوند خلاف مراسله په جرم 302 تانی تراولېګله او د پوسټ مارټم د پاره د ډډ باډي چې کومه چې هغه ډیر زیات بوی کوو هسپتال ته منتقل کړه د پوسټ مارټم رپورت پرانا کې چې د هغه د مرګ ایام چې دی یا ډیوریشن چې دی او د اس ایچ او صاحب د هغه د بچونو د تپوس په بنیاد باندې د هغه په منځ کې مواصلت دا دی چې د بار نواله د 18 دینو پوري وخت شیو په دا بکس کې چونکه د اس ایچ او صاحب پتلو باندې یا د هغه نمخ کې یا د اس ایچ او صاحب د تلو په اطلاع باندې دغه خزی د خاوند چې کوم ملزم دی محمد پیصل دا خپل حلیه بدل کړی و او د کور نه وته اس چوسه مقدمه درج رجسټر کړه په خپل مدیت کې ډډ باډي هسپتال ته منتقل کړه د پوسټ مارټم لپاره او د هغه چې کوم ورساو په پېښور کې رهایش پذیر دي د دغه ډډ د مقتولی هغه بر وخت ان پام کړه د هغه د راتلو نه پس به د سلور ملزمان پکې نور شامل کړه چې هغه د دې محمد پیصل پرور د د په دورونو او د دغه کو د په مور باندې باقی د داویداری وکړه چې د هغې نه پس دغه سلور کسان دلته گرفتار شو او محمد پیصل چې دی آغا اس چو صاحب ډیر په ټکنیکی انداز باندې دبل دی نه گرفتار کو چې آغا د دې وقوې نه پس د بار د تلو د تختیدو کوشش کو تاسو د میډیا په وساتت باندې دا ذکر شیر کو چې زیات خلک چې دی آغا دغه سی واقعیات او تا د زنانو ای طرف خودکشي رنگ ورکي او دغه خودکشي چې دا آغا به چون کې آغا چې کوم ډډ باډي ای ته خپل خبر نشي کولی نو دې کې دا اس چو صاحب یو ښه کردار دا پاتې شو چې د یو قتل وقوع چې وا چې آغې د دې د ټکانې د لګولو کوشش کوو د ملزم د پرارې کوشش کوو بر وخت کاروي وکړه خپل باندې موقع ته لاړو او دا آغې په برکت باندې دا چې کوم د قتل مقدمه وا یو بلایند غونته کیس وو آغې په وخت باندې ورک آوټ کو نو دې سلسله کې چې د کمزه کې خلک جرم کوي او د جرم سره تړلې سړی نو چې پر وخت کاروایی وشي نو هغه کې به د ملزم د گرفتارۍ او د هغه خلاف د کاروایی چې د پولیس سره کمی نه پرېږدي.